الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین نن زه تاسو ته یو څو ډېرې اهمې ضروري خبرې کول غواړم چې نن سبا دا په معاشره کې ډېرې زیاتې عامې هم دي او هر سړی په داسې ګناهونو کې په داسې خبرو کې مبتلا دی چې هغه کفریه الفاظ دي چې هغه استعمالوي. بعضې وخت کې یو انسان ووایي چې یاره که ما دا کار وکړو زه به کافر یم، څوک وایي چې زه که ما دا کار وکړو زه به په دین کې نه یم، څوک څه الفاظ استعمالوي، څوک څه الفاظ استعمالوي. بعضې به کې دا ووایي که چېرته ما داسې کار وکړو نو زه به کافر یم. داسې الفاظ استعمالول، داسې قصې کول، دا الفاظ استعمالول دا خو ته استعمالوي دا الفاظ، خو آیا تا ته پته شته چې دا الفاظ د دې حکم څه دی؟ دا الفاظ چې زه ویم دې باندې ګناه شته که نشته؟ داسې الفاظ نن سبا په معاشره کې زموږ ډېر زیات عام شوي دي، ډېر زیات په دې باندې ورځ ته ورځ د دې زیاتې کېږي، بار بار دا نوې نوې خبرې د کفر په باره کې کېږي، دا غلط الفاظ استعمالیږي. لهذا د دې مخنیوی موږ له تاسو له پکار دی چې د داسې الفاظو نه موږ اجتناب وکړو، ځان د دې نه وساتو، ځان بچ کړو. که یو سړی د قرآن مجید توهین وکړي نو د قرآن مجید دا توهین کول چې دی دا کفر دی، دا سړی چې دی کافر شو. د قرآن مجید توهین کولو سره دا انسان کافر کیږي، د ایمان چې دی هغه ساقطیږي، د نکاح چې دی هغه ختمیږي. نو لهذا پکار ده چې دی د دغې خبرو نه توبه وباسي، دی به دا نکاح هم دوباره کوي، دی به د خپل ایمان تجدید هم کوي. چا چې د قرآن مجید پورې داسې قسمه الفاظ استعمال کړو یا د قرآن مجید توهین یې وکړو. دغه رنګې په دین پورې ټوکې کول، هر قسمه خبره کول چې هغه د دین مناسب نه یا د دین نه خلاف وي، نو په هغې باندې انسان کافر کیږي. د دین اسلام څه خبرې نه ټوکې جوړول هغه کفر دی، دې سره ایمان هم ساقطیږي. د خپلو کفریه الفاظو نه توبه ویستل ضروري دي، د دې سره د دې انسان نکاح هم ختمیږي. او داسې خبرې چې څوک کوي نو د هغه جنازه کول چې دي هغه هم جایز نه دي، او داسې سړي سره تعلق ساتل هم جایز نه دي. دغه شانې په سنتو پورې ټوکې کول، بعضې سړی چې دی هغه ګیره خري دا ګناه خو کوي، خو لهذا په دې ګیره کې نخرې کول، قصې قطارې کول دا په سنتو پورې ټوکې دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې چا په سنتو پورې زما سنتو پورې ټوکې وکړې نو دغه سړی هم کافر دی. د دې سړي نکاح هم ساقط شو، د دې سړي ایمان هم ساقط شو، او د داسې سړي جنازه هم نه کیږي. نو د داسې سړي دپاره به څه داسې کردار وي چې هغه جنازه نه کیږي. پیغمبر اسلام هغه ته ووایي چې د ده ایمان هم ساقط شو، د ده نکاح هم ساقط شو. داسې الفاظ بعضې ټایم کې زموږ د خولو نه وځي. یا دا ګیره چې موږ خرایو نو دا خو ګناه دی، عظیمه ګناه ده، ګناه کبیره ده. خو لهذا په داسې ګناهونو کې موږ مبتلا یو او د هغې باوجود ګیره موږ ټول منو چې دا د سنت طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سنت دي. خو لهذا په دې کې نخرې کول چې دي دا د دین پورې ټوکې کول دي. نو موږ له تاسو له پکار دي چې د داسې مسلو نه، د داسې قصو نه موږ ځان لرې وساتو چې دا د سنتو پورې هم ټوکې، دا د دین پورې هم ټوکې دي، دا چې قرآن مجید کې کوم احکامات راغلي نو دا د هغې پورې هم ټوکې دي. لهذا الله پاک دې موږ د داسې غلطیانو نه، داسې کفریه الفاظو نه او داسې د سنت طریقو پورې د خندا کولو نه، ټوکې کولو نه الله پاک موږ له امان راکړي. الله دې د دې نه موږ محفوظ کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.